أبدا بذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. قربانی لازم ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې وس لري او بیا هم قربانی نه کوي نو هغه کس د زمونږ عیدګاه ته نه حاضریږي. مسند احمد دویم جز 321 حدیث د ابو هریره رضی الله عنه په روایت. ابدا بذكر الله وصلي على الزين.